پټیدم او کو د زول پټیدم مخ مخ نه ورام د نول پټیدم او دانه چې در په دریم د دی وجه ته خایم زه بولم په دې رسول چنیوډه نه رايات شو هغه ټول د ماشوم تو وخت هاي تو بده دی وان تو وخت هغه وړي وړي ما چې هغه شي شي زغاتې هغه دا کنجای ما تو ما سپای دا واس کو ما راو دا د دوسه خاورې د چا دوسه خاورې ما سلام کې پټ پټونه چې پتا چې ما ساده ساده نه مو یادی دنڈی چې براغه د چا شاته که پتا ته او که ماته په دایره کې بچا کرو چې څوک تیز و هغه نرو چې وخوړ د چا یاره د لنډي او سو غزاره نو خپل ځای به ورته یاد شو خدای وو خدای به ورته یاد شو چې نیولې دې را یاد شو آ د پټي ګټای فند او ما په ګیر کا ستا مړوند او ستا به رنګ په تخپېدو شو ستا به ناس پر اپېدو شو ما به وویل بې باکه دین پچکا دین راکا زور دگاز نه یری دم استاد درز نه یری دم بی اغا دل او باچا دو بازار قربان د ماشوم کو با د شکر پکې غرام او مون کاو دردا په مون یو بال با سات نرم په سبب د پیډو گرم د ګلو ډانډای کړي سم مزه د ډب بی راټا د مون ټول سمرا فند او نس غم نه مجبوری مون کول به بدوری ته چا دا کوي کرکن وی ته به حد ورتي ځن وی چې میو دې دې را یاد شو تا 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 یاد کی کنه یاری یا غلدا لا زاری ستا په مخ په تور کو تور شو غیر چا پیر ودا شور شو په کوسه کوسه کې جاړي دا تور مخ باران واړي دا پسونه په ټول شنشي چې دا اوچ کاڼي کې مدې شي دا ګوړه یا ګوړه را مونږ د تکا سنا سره چې میو دې را یاد شو چې په لاو مونږ د واړه د پټو په کاړه داړه یو پټې قربان دي جار د کډو نوشار کار سو ګانډیر ګانډیر او بیا ځکه په کې ډېر مونږ په ټکه ټکه ټول کا تا په لاسو کې په ټول کا تا په وجه بیا ماته یو پټ شوی د جمعه ګور انور د غره نه تیر دی بس ته دام را ل ډیر دی زه چې دونه وخت کیږي بیا بقدار را تکاریږي هغه ټول او ورځې منډې هغه تکې سرې کرکنډې و د بیرونه یو ډیرا چې مدنګه بلها ډیرا د خاتون لا علاج ته به ماته وي محتاج ما د بیرې سنډ وهلې تا به زر زر ټولولې یاد دی او که نه تا ته یاد دی او کنا احمد داد نا تا لائے تا لائے تد کل جہان مولائے تا لائے تا کل خود اس طوری چه پشپت منتا گوری من پا یاد او یاد کرے من گزرا کے آباد کرے چه میولی دی رایات شی رایات شو راوڑ تخواگے او پو نسکم دجا دے او پو خلوبا میتانا کی شی کابل برا نا پا تی شی تا لنی دی مرگے او ستا گتا کدر گے اس خبر چه را گوی شو چه پا حر سبانی خوی شو د دنیا گٹ مسخا کرے سب اللہ گٹ مسخا کرے کپدے کپاغے دے مرک کے کون را پسے دے کپدے کپاغے دے مرک کے کون را پسے دے یو ذرا قدر ہم یارا پکی نشتا تو تیدارا اکوبت و مراگیر کی ترانداز پر اچھا کی